السلام علیکم جناب ایم این اے صاحب ایم این اے صاحب ستاسو په علم کې به وي چې سبا یکم جون دی او ستاسو د حلقې ضلع بډګرام ټول عوام د بجلی غوښتو دپاره د علی خوړ نه تا کوټ گریټ ته د بجلی کنیکشن دپاره سړکونو ته راوځي شټر ډاون هړتال لی پی جام هړتال لی اسکولونو چھٹی ده پورا بډګرام چې دی هغه جام دی نو دی لول پرته دا وای درې سوال جواب راکئ چې دی احتجاج ته په کوم نظر ګورئ درې حمایت کوئ تاسو یا مخالفت او دی سره د تاکوټ گریډ دپاره دغې اپګریډیشن دپاره تاسو په دې درې نیم کالو کې څه هلی ځلې کړې دي او دغه شان د علی خوړ ډیم چې دی هغې نه د بجلی حصول لپاره تاسو خپل په دور اقتدار کې سکړ دي یا نه دي کړي مهرباني به وي په دې عقله باندې کې موږ سره خپل رائے چې دا هغه شریکه کړي شکریہ احسان نسیم سبا یکم تاریخ پورا بٹاگرام دے بجلی پاوالی سره داغو یو احتجاج دے نو زخو داغے بھرپور حمایت کوم او دا دے اغو حق دے و دے کی تاسو کوم سوال چوک پا دے دری نیمو کالو کی ما تا پتا اسی ڈسٹرکٹ بٹاگرام کے دے بجلی منتا ڈیر لوی مسلی دی آگے کے ٹون نمک کے خو دا مخبل اسٹرگل کر دے دے اللہ شکر دے دیا دا پورے دے کامیاب سے آگا آگر دے ماتا سرم دا شیئر کرو ما سمنا چی لیٹر اکڑی وی او آخری لیٹر تا سم ما لے گلے ہو چی تقریباً منگ پدے مانے ما دیر ورک کر دے او تاکوٹ گریسٹیشن بل نو گریسٹیشن نو پرائم منسٹر عمران خان نمام یو ڈائریکٹ یو کڑی ہوا د هغې فیزیبلټي راغلی خو هغه وویل چې دا د چتر سر نږدې دی لہذا ما بیا هغه پریښه زه تاکوټ گرټ دغې کوشش مې شروع کړو د دې اپګریډیشن دغه وشي د الله شکر د هغې کې سیور ورک مکمل دی او د هغې سره سره ما بیا د علی د خوړ بجلی ما هغې سره کنیکټ کولو دغه کړډ هغه تاسو ته هغه لیټر هم ما لیږلی وي نو اوس هغې کې باقاعده سروې هم شوي دي د علی خوړ نه د تاکوټ گریډ سټیشن ته نو علی خوړ نه چې کومه بجلی راشي نو دا به زمونږ خپله بجلی او دې سره به لوډ شیډنګ هم نه بل دې کې دا نه ده چې ټول بټاګرام دې کې مونږ هغه وخت کې یعنی هغه ټول په ریکارډ باندې دي چې دې کې مونږ بټاګرام ټو او دا علاقې پکې شامل کړي دي او دې سره تورغروم دی علی هم دی نو دا درې واړه دغه چې کوم دي دا په دې تاکوټ گرډ سره منګه د هغې لپاره پروګرام جوړ کړ دی او آخري سټیج کې دی اوس صرف یعنی هغه مارکینګ د علی پاوراوس نه تاکوټ گرډ ته د هغې والو د پیسکو والو هغه مارکینګ هم ورکړ دی باقی دا تور منې آخري لیټر بیا د پاوراوس علی والا کم چیف ایگزیکٹیو دے داغی تا لیٹر در لے چھتا ہے اینو سی را کسی منگا ٹنڈر ہو لگو نو دا خو بلکل آخری سٹیج کے دے بلکل دے کم بول پارا مارکنگ ور کر دے شوئے دے خو بس صرف داغو اینو سی تا انتظار دے نو انشاءاللہ بیا ٹنڈر باغی من لگی باقی دا بیجی با زمنگا تاکوٹ گرٹ ترہ سی اور تاکوٹ گرٹ با ٹومیٹک لی 33 نمبر 132 کے بھی داغا گرٹ بزم گئی نو دې سره به زمونږ پوره بټاګرام علی دې ته به فایده رسي نو خپل بجلی به وي خپل گریډ سټیشن به وي نو دې لپاره ما خپل درې نیم کالو کې دا سټرګل کړ دی او سبانی احتجاج په حوالې سره زه د حکومت نه یو پرزور اپیل کوم چې دا بټاګرام او دا علی دې منې ناجایز بلونه په خلکو باندې راغلي دي حالانکه دا مخکې ما پرائم منسٹر عمران خان سره هم ډسکس شوی و او چیف منسٹر صاحب سره دا ڈسکس شوی او اوس هم دا خبره دغه دا یعنی 2005 کې چې زلزلہ راغلی و نو په دې حوالے سره زما دوسرا ڈسکس شوی چې تقریبا شپږ وو اته کاله خلق چې کم و هغه د کورون نه مایګریټ شو په لاهور کې و په کراچۍ کې و په اپټاباد کې و نو هغه پسې بې ګناه بلونه راویستی دي نو هغه وخت بلونه چې کم دي نو هغې د وجې نه خلکو باندې ډېر زیات لوډ دی
ندی مانه ما او سره دا کړه خو موجوده حکومت نو زه دا پر زور اپیل کوم چې دا ناجایز اپیل نه دوی مانه ختم کی او چې دا منګه خپل هغه د بجلی سیستم ټیک کړو ناجایز بلونه نه منګه منته ریلیف ملاو شي نو منګه خپل دا سیستم ټیک کړو.